د ناټو سرمنشي او د امریکا ولسمشر د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. د ناټو سرمنشي یانس ټولټنبرګ د امریکا له نوي ولسمشر جو بایدن سره د افغانستان په اړه او له نړیوالو ترهګرو سره د مقابلې په تړاو خبرې کړې دي. د بلجیم په پلازمینه بروکسل کې د ناټو سازمان له مرکزی دفتر څخه په یو راسول شوی خبر پاڼه کې راغلي چې سرمنشي یانس ټولټنبرګ د امریکا له نوي ولسمشر جو بایدن سره ټلیفوني خبرې کړې دي. سرچینې زیاته کړې چې په دې اړیکه کې سرمنشي د امریکا نوي ولسمشر ته د هغه د لوړې مراسمو په ترسره کېدو مبارکي ورکړه او ویل چې د واکمنۍ په دور کې بعد د ناټو او امریکا د اړیکو یو نوی پړاو پیل شي. په خبر پاڼه کې راغلي دواړو مشرانو ناټو سازمان ته د راپېښېدونکو ننګونو له نړیوالې ترهګرۍ سره د مبارزې او د افغانستان او عراق په اړه هم خبرې شوې دي. سرچینې ویلي چې دوی د کرونا پر ضد مبارزې او د اقلیم د بدلون په اړه هم خبرې کړې دي. د یادونې ده چې امریکا د ولسمشر په توګه د بایډن تر ټاکل کېدو وروسته له ناټو سرمنشي سره د هغه د لومړۍ اړیکه وه. ننګرهار کې داعش وسلوال نیول شوی دی. په ننګرهار کې د ملي امنیت ځواکونو جلال آباد ښار کې د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې د داعش ډلې یو تن فعال غړی نیولی دی. د ملي امنیت د ریاست د معلوماتو له مخې نیول شوی وسلوال نکیب الله نومیږي چې اصلا د کونړ ولایت د ماڼوګي ولسوالۍ اوسیدونکی دی. سرچینه زیاتوي نیول شوی داعش وسلوال د ملي امنیت ځواکونو ته د لومړنیو څېړنو پر مهال په خپلو ترسره کړو جرمونو اعتراف هم کړی. تر اوسه داعش ډلې په دې تړاو څه نه دي ویلي. طالبانو زما پلار د پنځلس کاله مخکې ووژل. هغه مې زما کې نه پیدا شو طالبانو سره، او بیا داعش ډله پیدا شوه دوه درې کاله مخکې. هغې نه بیا غلامي راجي په نوم باندې نوم د داعش مې شروع. هغې وویل چې موږ سره یو ځای شه چې د خپل پلار به بدل والي دلته. هغې سره وم به د موږ اوه کسان، ما سره د هغه کلاشینکوف و. ننګرهار کې دوه تنه قاچاق وړونکي د یو اندازه نشه یي توکو سره نیول شوي. د ننګرهار امنیه قمانداني ویان فرید خان وایي پولیس وایي جلال آباد ښار په نهمه ناحیه کې دوه تنه قاچاق وړونکي چې په یوه اراده سره چا موټر کې نهه کیلو ګرامه هیروین ځای پر ځای کړي وو نیولي دي. فرید خان زیاتوي همداراز یې پولیسو د دور بابا ولسوالۍ اړوند په یوه کنډواله کې ځای پر ځای شوي اته کیلو هیروین هم ترلاسه کړي دي. نهمه ناحیې په مربوطاتو کې چې په یوه راده سراچه ډوله موټر کې په ډېر مهارت سره دوه تنو قاچاقوونکو نهه نیم کیلو هیروین ځای په ځای کړي وو. غوښتل یې چې د جلال آباد ښار لومړۍ ناحیې ته یې راوړي، د پولیسو لخوا ونیول شول. همدارنګه هم د یو اطلاع په اساس چې د دور بابا ولسوالۍ په مربوطاتو کې په یوه کنډواله کې اته کیلو ګرامه هیروین په ډېر مهارت سره ځای په ځای شو. دا هم د پولیسو لخوا کشف او ترلاسه شو. په تېرو څلورویشتو ساعتونو کې اووه دېرش کسان په کرونا اخته او اته تنه یې له امله مړه شوي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې په تېرو څلورویشتو ساعتونو کې د کرونا اووه دېرش مثبتې پېښې ثبت شوې دي، چې له دې سره په افغانستان کې پر کرونا وایرس د اخته کسانو شمېر 45,891 ته ورسېد. دغه څرګندونې په هغه خبر پاڼه کې شوې دي چې د سلواغې په اتمه د عامې روغتیا وزارت له لورې پژواک خبري اژانس ته رالېږل شوې ده. په خبر پاڼه کې راغلي چې په تېرو څلورویشتو ساعتونو کې د هیواد په لابراتوارونو کې د کرونا وایرس 1,099 شکمنې پیښې ازمایل شوې چې اووه دېرش یې مثبتې دي. سرچینه وایي چې د یادو پیښو په ثبتېدو سره په هیواد کې پر کرونا وایرس اخته کسانو شمېر 45,891 ته لوړ شو. خبر پاڼه کې زیاته شوې چې په تېرو څلورویشتو ساعتونو کې نوي کسان له کرونا ناروغۍ بیرته روغ شوي، چې له دې سره په هیواد کې له کرونا وایرس د بیرته روغ شوو کسانو شمېر 45,509 ته ورسېد. د عامې روغتیا وزارت د خبر پاڼې له مخې په تېرو څلورویشتو ساعتونو کې د کرونا وایرس له امله اته کسان مړه شوي، چې په دې سره له دې ناروغۍ د ټولو مړو شوو کسانو شمېر 2,398 ته ورسېد.